الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد، أفضل صلواتك بعدد معلوماتك، وبارك وسلم وصل عليه. وعبد الله بندگی کو ایدا اللہ تعالی، ولا تشرکو بے شرکم پیدا کو اللہ تعالی سر شیئا حشے، نہ انسان نہ حیوان نہ برز نہ مرغے نہ ونا نہ کانے نہ بت. وبالوالدین احسانا، احسان کو والدین سر مکمل احسان. یہ احسانا تا دا لغت دا عربی گرامر پہ اعتبار ہوئی مفعول مطلق، دا مفعول مطلق مانا پرفیکشن. وبالوالدين احسانا، احسان کوئی والدین سر مکمل احسان. اس دا مکمل احسان تصور بسی، نو تصور او نقشه اللہ تعالی سورہ بنی اسرائیل. قضا ربکا تین ذاتیا، وقضا ربکا فیصل کر پروردگار ستا، اللہ تعبدو چی بندگی بنکوئی اللہ یا مگر یواز دا اللہ. وبالوالدين احسانا، احسان وكو والدين سر مكمل احسان. اما يبلغن عندك الكبر احدهما، كورسيگي استا موجود گئے کے بڈا والدتا يود دي والدينو مور يا پلار تزوان دي تزوان تپ قوتي علي بڈا گان. او كلاهما يا دوال دوي فلا تقل لهما اف، دا اس در احسان تصور دي. فلا تقل لهما موايا دويتا اف، موږ پښتو کې موږ اف ورته مه کوه، یعنې دوی به ډېره ناروا خبره کړي ته داسې مه کوه شي، ځکه ممکن دی ستا حرکت وویني زړې به بدې شي، دا مور د تا حرکت وویني زړې به بدې شي. بس اوره، فلا تقل لهما اف موايا دويتا اف، او د اف مفسرین ترجمه کوي کلمة الضرر، هر هغه کلمه یا هر هغه حرکت چې دی له تکلیف ورکوي. ولا تنهرهما، موږ ورته رټل وایو، تاسو ورته سپېرټل وایو، رټل وایو. ولا تنهرهما رټیما، وقل لهما کو دوی دواړو تا قولا کریما، خبره شایسته دوی دواړو ته خبره کوه، خبره شایسته. واخفض لهما، اټیټو دې دواړو تا جناح الذل وزر دا جزای من الرحمت، په ډېره مهربانه یې ټیټو دې دواړو تا وزر دا عجزائے من الرحمت، بڑی را مہربان ہے، یعنی مارا دارا چیر to the best of your power you must try to help them to support them to give them a beautiful service. وَخْفِزْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُرْ رَبِّ، اس اللہ تعالیٰ وی دا ٹول احسان بچے خو بیائیم حق پورا کولا نشے، بیائیم حق نچے کم حق سڑے پک پڑا نشے پورا کولا نشے، سڑے خدای تو اس پاری سو کی بیا سڑے خدای تو ویشے خدای تو اثر مزید احسان ہوگی زخو احسان نشے پورا کولا دی وجه اللہ تعالیٰ ویچی بس اخیر کی بیا دعا کوا. وَقُلْ وَا يَا رَبِّ او رَبَ زَمَا اِرْحَمْ وَا رَحْمُ كَدِ دوارو بَانْدِ كَمَا رَبَّ يَعْنِ صَغِيرَ لَكَ دُوِچِ دوارو زَمَا تربیت کرے و پور کوٹ والی مچھ دوی ما سر سور شفقت کرے دے داغی بدلہ خوزو نشم ورکولے او پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام بار بار دو والدین دو حقوق و تذکرہ کولا نیو صحابی لے تپوسک وی جی مختصر راتا ہوئے دا مورت لارس شید تاسو دیر دی متعلق خبر رکھے حضور علیہ السلام ورتے ہما جنتو کا ونارو کا دارتا جنتم دے رتا جہنم دے دارتا جہنت جنتم دے ارتا جہنم دے کہ تو واڑے کی جنت تا پیلار سی جنت تا پیتے سی اگر واڑے کی جہنم تا پیلار سی بس دا کولاو ٹکٹ تے یا پدی لارا یا پدی لارا ہما جنتو کا ونارو کا او دو حق دا سے دے چی دا ختمی کی نیو صحابی پیغمبر علیہ السلام نتا پوسو کہ ما حق کل والدین علی بعد ان ماتا مور پلار چی میں مرسی دینا بعدیم جی حق شتا پیغمبر علیہ السلام یقینا فشور دے حقوق دا مرگ سر نخط دیگی دا مرگ بعد نو دے حق پاتی وی جی اغس دی حضور علیہ السلام ورطے الصلاة علیہما یہ دا چی جنازہ بے کے چھو مور دے مرشو اپلار دے مرشو لن بے حق سرے جنازہ بے کے وی جی بیا وی والا استغفار لہما چس وقت موسکے دوی دا پارا دا مغفرت دعا کے خدا اما و بخشی زمان مور اپلار و بخشی اللہ مرب مغفر لی والی والدی صحیح وی جی بل سا وی وصلت اللتی لا تصل الا بهما دا دی دا رشتہ دارای و دا قرابت بڑیر خیال ساتے لار دے مردے نترونا اکاگان سو اکاگان او عما او داغوی اولادونا اغیبا نئی رہے تارا دا پلار حق پورا کولنی صحیح او مور دے مردہ نو خالا او ماما او داغوی اولادونا دا اغوی حق بنئی رہے تارا دا مور حق در مرد نباد وی جی بل سا
حضور علیہ السلام ورته و اکرام صدیقهما د دوی چې چا سره دوستی و په ژوند او هغه ژوند دی د هغه به ډېر احترام کې چې چا سره دوستی و دا هغه احترام به کېدار د پلار حق دی دا د مور حق دی ویجی بل پیغمبر علیہ السلام ورته انفاذ عهدهما کدی چا سره سواده کړی او په ژوند دی پوره کړی شي تا باندې لازمه ده چې تر دوی غواده پوره کړی الله ولا تشرکو به شی او بالوالدین احسان احسان کوي والدین سره مکمل احسان و بذل قربا رشتہ دار سره چا سره رشتہ دار سره یو ار کتن کین نو ماته استویل د درې قسم دی رشتہ دار څو قسم دی درې قسم دی یو ته وای ذو رحم محرم ذو رحم محرم بل توي ذو رحم غير محرم او بل توي محرم غير ذي رحم من بعد ذو رحم محرم ذو رحم محرم چه بلڈ ریلیشن هم شته یعنی چرته په ووم کې شراکت ده پس کې شراکت ده په رحم کې په نس کې چرته شراکت ده چرته د مور طرف نه د پلار طرف نه نس کې شراکت ده دې توي ذو رحم صحیح خو دا بیا دو قسم ده یو محرم ده بل محرم نه ده محرم هغه چې نکاح ورسره نه کیږي محرم هغه چې نکاح ورسره نه کیږي لکه د تا لپاره خور د خور د پاره ورور تر اکا اما خالا دا ټول سری دا ذو رحم محرم دي دې سره نکاح نه کیږي او ووم کې هم شراکت ده نس کې هم شراکت ده دویم ده ذو رحم غیر محرم چې په نس کې شراکت خوشتا خو نکاح ورسره جایز ده لکه د اکالو د خالالو د عمالو د ما مالو نکاح ورسره جایز ده کنه جایز خو په نس کې ورسره شراکت شتا او درېم ده محرم غیر ذو رحم نکاح ورسره نه کیږي خو په ووم کې ورسره شراکت نشتا نکاح ورسره ناجایز ده لکه د پای مور د پای خور نکاح ورسره نه کیږي خو په نس کې ورسره شراکت نشتا پردای خدای ته تعالی پای درکړي بس د تا مور ده نکاح ورسره نه کیږي خو په نس کې شراکت نشتا صحیح نو اوس احسان کول خو د دې دروازه حق ده احسان کول د دې دوړ درې واړو سره حق دی خو د لوم باندې مرتبه چې ذو رحم او محرم دواړه دې حق مقدم دی بیا ور پسې ذو رحم غیر محرم بیا ور پسې محرم غیر ذو رحم و بذل قربا قرابت دار سرا رشتہ دار سرا والیتاما یتیمان سرا والمساکین مسکینان سرا والجار ذل قربا اگوانڈی سرا تسو اگوانڈی بھائی والجار اگوانڈی سرا ذل قربا اگوانڈی چه رشتہ دار دیوم بھی گوانڈی ہم دے رشتہ دار دیوم داغت دو حق دی یہ در رشتے حق دے بلے در گوانڈی رہ حق دے والجار الجنب او اگوانڈی چلرے دے لرے مانا یعنی رشتے در سر نشتا پر دے اجنبی دے سٹرینجر دے وہ گوانڈی دے صحیح ناغسر اب احسان کے داد اسلام تقاضا رہا عبداللہ بن مسعود سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیغمبر علیہ السلام نے تپوسو کو وی ما کیف ما اعرف انا حسن زبدا سنگ معلوموں چیز خسڑے ہیں زبدا سنگ معلوموں دیرے پارا سا کرائیٹیرین سا سینڈر سا معیار سا میٹر چی ما تا پتہ لگی جلوا کی خسڑے ہیں چیز دعویٰ ہری ہو سڑے لگی لگی کم لگی زمانگا شیخ بھوئے ہری ہو سڑے دعویٰ لگی چی ہم چیماتی گرے نیست اوی سوچ دا دعویٰ لگی وی دیکھے بلو انہیں ترمیم کیسی دے ہوئی چی ہم چیماتی گرے نیست دنګر پېژنې نه کېټل ته وي مواشي ته نه دا سوچ وي چې هم څومره دي ګرې نه خله کې کده وي چې هم څومره ډنګرې نه است صحیح نو دا وقت ورسو کلري خو د دې لپاره سم معیار سټینډرډ س پروف پیغمبر علیہ السلام وته ډېر کرایټیرین ورکه اذا قال جیرانو کا احسنت فقد احسنت و اذا قالوا قد اسات فقد اسات ستا ګوندیانو کې وي چې دا خسړې نه ته یقینا خسړې او چې ګوندیانو دوی چې ځکه سړې ډیسکلوز کیږي په درو موقع باندې ډیسکلوز کیږي د د خواله بدواله دا په درو موقع باندې سړي ته معلومي سيدنا عمر رضی الله تعالی عنہ یو د کیس د مقدمه د قضیه سماعت کو سيدنا دو گواهان پیش د مدعي طرف نه یو هی واز نون تو عمر رضی الله تعالی عنہ ویری بل هغه خپې ګمله چې دا سړی ښه سړی دی دا دروزن نه دی دا متقی سړی دی پارتا سړی دی د سټېټمنټ قبلوم خدا بل سړی موږ ته مستور الحال وایو شریعت کې ورته سوې مستور الحال مستور الحال معنا چې کوټ کې جج ته معلوم نه چې دا څنګه سړی دی جد تا قاضی تا نه نه معلوم چې څنګه سره سټېټمنټ خو ورکې خو دې سټېټمنټ قبول کوم کې نه کړ دا څه خو نه چې بس څوک گواه نه بس اسلام دا گواہی کوم نه نه وې دې خر دې دوه بولې دې یو کوګې دې سره زناور دې دې کس درو کوئی 50 روپے باندې قسم کوي صحیح نه دې ته وې تزکیه تو شهود شریعت کې او تصور دې سو ورته تزکیه تو شهود تزکیه تو شهود مین د گواهانو پیوریفیکیشن د گواهانو پیوریفیکیشن د دې ابيليټي او کیپابيليټي معلومات
نو چې کوم سړی گواہی ته وړاندې شي که هغه کوټ ته معلوم نه او کوټ د هغه د کردار نه کریکټر نه واقف نه نو کوټ د هغه بیان او سټیټمنټ یا خو بیان دی لیکي یا سټیټمنټ واخلي قبل یې نه سټیټمنټ واخلي او قبل یې نه هغه وی لیټس سی انټو هیز پرسنالټی د درکار بغواړو سوشل سکیورټی بولا په کمپیوټر کې هڅه دې د خلاف څه دي صحیح تو اس کوٹی والے کمپیوٹر کو آجو کہ دا سڑے پراڈی پنے ایک پراڈی دے دے ٹول وہ فراڈ کے دے بیا بس نہ چھا تار دے دراشے دے یعنی اعتماد کا نستا کی نستا کریڈیبلٹی ختم ہوا نو چھ کریڈیبلٹی دے لوز کرا نستا سٹیٹمنٹ کولیا عدالت تو منچ صحیح ادا ماتا دے خپل وی پر کیس دا یعنی دا خبر دے خما دے مشو چھ دا کوٹ یعنی دیر خ خبر اوری یعنی اوا جگ حالانکہ یہودیو یہودیو نغا خدی تے یاد مڑیا خدی تا سیاج کم مرشو موٹر سائیکل باندھے نہ کہتے ویچ نو دیٹ واز این ایکسیڈنٹ یس نیگلیجنس واز دیئر بٹ دیٹس این ایکسیڈنٹ نو اینی میلیفائڈ انٹینشن از انوالوڈ اینڈ دس فیملی لک ایٹ ہز فادر از امام ہز فادر از امام فیملی از ریلیجیس فیملی دیٹ ڈو ناٹ ہیو اینی ریکارڈ نو اظہار متعلق وی لک ایٹ دس نائس جینٹل مین دس نائس گائے دس نائس بوائے He is graduated from high school before time, 2 years before his own age. And he has a very good record and good credit and so on and so on. So he cannot put anything. So no, mana da, chir da, credibility da, da har da count ki, consider ki. Hazrat Umar radiallahu ta'ala no, aga dven gawa na pe jandam. No tapo se ho kewe, hal ya'arifuhu minkum ahadun. Ni naaf to khalko ke sok, da sadai pe jani, ni yo sadi vijiya, zay pe jana. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہے کیپ تعریف ہوتی سنگ پہ جنے اگر وجی تے زمین پنزو وقت تموس گئی سکے پنزو وقت تموس گئی حضرت عمر تے دیتا پوچھنا ہوگا وہ حل جا ورتا ہو تدسر پہ گوان پاتے شے ہم سایہ تو وے نجی وے حل سفر تما ہو طویلا پوگ سفر و سرتلے سو پوجد سفر و سرتلے وے نجی وے حل عملت ہو سب بزنس تے وسر کڑے دے سلین نیم دے وسر کڑے دے وی نجی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ فیضان لا تعرف ہوتی نے پیجنے مر گئی انما يعرف الرجل بالمعاملات لا بالصلوات سڑے پ معاملات کی جندیشی تے گاون گرے معاملہ دا سفر معاملہ دا بزنس معاملہ ادے دری واڑ کی یو وسر تان دے تے پیجنے تو منزون سڑے نے پیجنے پیجنے بلکہ ذکر کرا منزون بعد اوقات خلق ٹریپ جو کئی دا منز مسجد ترازی سر پارا ٹریپ دیر پارا دا دیر نان نے بدر جو کڑی گرے مرتا پر کھو دی صحیح دے تو وہ انڈر کور گل زور تا انڈر کور گل وا مل بتا تو کھندے سلو اذان بچ بچ ساتئی اول یتاما والمساکین والجار ذی القربا والجار الجنب او پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی کہ ما امن نبی من لا یامن جاره بوائقه اگ سڑی پما ایمان نہ دے لے اگر داو لری ہم پما صحیح ایمان نہ لری چی اگر دس درازو نہ او داغ د زیاتو نہ د اگ گوندی محفوظ نہ رہے چی اگر گوندی تار چر کئی گوندی لبت قائم ور کئی سخا او بر اخلی دا اگر کور مگے تے کیلو کری پوستا کے دا اگ مگے تا ور گئی صحیح شور جوڑ کڑی اگر انسان آرام نہ چھ بولے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے دا جی مسلمان دے ما امن نبی من لا يأمن جاره بوائقه او كما قال عليه الصلاة والسلام اب الحديث كده دي پیغمبر علیہ الصلاة والسلام فرمائے چه ان جبريل كثيرا ما يأتيني ويوسيني في الجار جبريل امين بلا موقو بانے راگے وما تیرے گوندی متعلق دیر تلقین کو دسا متعلق دا ہمسایا متعلق کرا تا دیر تلقین کو حتی چه زمان یارا پیدا ہوشے نکس ٹائم کے دیر آزی نو شاید چه دا قانون برا جی دے وہ میراث کیوں مجھ داخلی دے بس کہ میراث کے وقت عیسیٰ خلی وہ پیغمبر علیہ السلام وہی دگے رہتا ہوں نور رہتا آپ کو میری بھی صحیح یعنی میراث کی عیسیٰ نہیں تھا جو دین اللہ نے توڑ کو خون کی ثابت تھی والجار ذی القربا والجار الجنب والصائب بالجنب او ملگرے دا اڑخ تسو اڑخ بھائی ورد ملگرے دا اڑخ نو ملگرے دا اڑخ ابن عباس سے فرمائی وہو الزوج والزوجہ دا دا خزن دا پارا خاون دے و دا خاون دا پارا خزن صحیح ذکر دیدی اوپر پر اڑک پراتی نو فصائب بالجم معنی دارا چی یو خ خاوند یا یو خ سڑے اوپس پیجن دیشی چی خد دے پارا خی او خ خد اوپس پیجن دیشی چی دا خاوند دا پارا خی صحیح نکو اس خد دا خاوند دا پارا خی او لطول کری دا پارا خد ان سپی کے پتندر او غرد او غیدی دے خوبا سی صحیح او خاوند کد خد دا پارا خی ندے صحیح او لطول کری دا پارا خد دے بے بیڑا خرک کر سپی کے صحیح وصائب بالجم او بیا نور مفسرین فرمائی چھے دے عمومی اطلاقی بھی پہ ہر مرگری باندے استاد صاحب بالجم لے یو بسر پاڑک نہ سے کلاس میٹ سچے
کلاس میں په تیارہ کې ناس کې سیټ باندې سر کم سړی ناس دا صاحب دل جام دی نو کوشش کوا چې هغه ستاده وځي تنگ نشي چې ستاده وځي تنگ نشي زه په تیارہ کې هم حتی لوسه کوشش کوم چې زما دې باتون ته هم چرته ضرورت راشي صحیح زما ته ډیر ځان بدکاری کې اوس بند چړی وای چې ایکسکیوز می ایکسکیوز می صحیح نو سړی نه خنخ کاری خیر یعنی جائز کار دی خو بار ته دې سړی حتی لوسه کوشش کوي والصائب بالجنب وابن السبيل المسافر وما ملكت ايمانكم او اهج مالكان دي لاسون استاسو داغي نو اغا زمانه كي تصور دو غلام اس زمانه كي تصور دو سوبردينيت نتيا دو سوبردينيت چه تر چا باسي او اغا ستا دو کنٹرول زير دست چه ستا زير دست سور دي اغا سر احسان كوا نو نا چه بنا با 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 دا خبره ندا دا خبره ندا باید چې تخپل سوباډی نه سره او خپل زیر دست سره خی ان الله تعالی پر الله تعالی لا يحب نخو خیمن اغسو کان مختالا چې دې د حرکات متکبر وي فخورا ادا قوال متکبر وي یو قسم متکبر وي یو سره د حرکات متکبر وي دین سره د اقوال متخبر متکبر وي خبره کوي د داس لوی لوی خبره بکی توه د افغانستان بادشاه دی د پاکستان رسول دی داسې لوی لوی خبرې کوي ته فخور وایي ډېر څه وایي فخور وایي او مختال چې د هغه حرکاتو ته ګورې ته بیا خدای خو پوره فرعون دی نو ته خو ناسته ولاړه د فرعونانو په شان ده الله تعالی وایي نه مې دا مختال خوښ دی نه مې فخور خوښ دی الذين دا مختال او فخر اغا خلق دي يبخلونا چه دوی بخل کئی ويأمرون الناس امشوری ورکی خلقو تا بر بخل دو بخل کئو فخلهم بخیل دي بلیم سخینه ده خواه اگه تا وی لا سوی سا و یامرون الناس بالبخل از دانه چه غریب ده و یکتمون اکوشش که چه پتکی ما آغا مال آتا هم اللہ چه دویت اللہ ورکره من فضل ده میره بانه اقبله نه صحیح نو ده بکنو پل حیثیت چا تخکاره کئی نه ده ده وجه سکران سشیو نواری سکران قرضاو نواری سکران صدقاو نواری سکران دونیشن نواری نو بس همیشه بدا سی خبره کئی چه دلو گیم دیگی سگی همیش پتا تھا خبر ہے شی نہیں تھا پر میں کہنا نہیں جدا رہا قرض وہ ایک تو نہ ما اتا اللہ من فضل یعنی دے اللہ تعالی دے فضل شکریہ نہ ادا کرے ويكتبون ما آتاهم الله من فضل وآتدنا أتيار كرمونغا للكافرين كافران لپارا غذاب موينا غذاب رسوا كون كينو كم كافر عملي كافر كم كافر عملي كافر نو عملي كافر اصل كي بي مسلمان خو عمل ده كافر بي بي مسلمان خو عمل ده كافر بي دفعه چه كم حكمونا کري دي پا دیکھ يو بانه هم عمل لكي نشي يو بانه هم عمل لكي نو عمل عمل ده كافر دي نو خدا ويدر پارم رسوا كون كي عذاب دي والذین کسان ينفقون اس اللہ تعالی دل تا خدا ہوئے کہ دا اغا خلق کے چھ بخل کئی سشے نہ ڈونیٹ کئی چا سر ہیلپ او سپورٹ نہ کئی س صدقہ او حدیہ نہ کئی خو اس خلق دا سی دا کار کئی خدا اللہ دا پارے نہ کئی دا کار کئی خدا اللہ دا پارے نہ کئی نیم او فیم دا پارا والذين كسان ينفقون اموالهم في غير خرج كي ما نقبل رياء الناس دخودن دخلق دبارا ولا يؤمنون بالله حق دنسات الله باني ولا باليوم الآخر نورز داخرت باني نسنگ عقيد نساتي چه دا کم شئ دونت كي چه دا عقيد چه دا الله دا پاركم او دا آخرت پتما باني كوم سباني كوم دا آخرت پتما اللہ تعالیٰ فرمائے اصل کی دا سڑے منگا پختو کی ضرب المثل لیو ہندو سڑے خدای ناراض ہے ہندو سڑے خدای ناراض ہندو تو رضا سڑے کی کنا اخپل پرنام چی گئی صحیح نتیجے صحیح خدای خوشا رہے سی کن اور پتا بغو سے جیت رہا دے بیاوہ در تلر گئی نسم صحیح نو اس الدا دا خلق چی دا پیسے دا نیم او فیم دا پار لگی اللہ تعالیٰ وہ اصل کی دے شیطان غلط کر دے دے شیطان پی پورا مسلط تیغے پورا مل کر دے وَمَنْ يَكُنِ شَيْطَانُ لَهُ قَرِينًا او آغا سوک چی بھی شیطان دا آغا دا پارا ملگری فسا قرینا دیر نا کرے دا شیطان دا ملگری پیت بار بانے وما دا غلے لو آمنو باللہ اس اللہ تعالیٰ فرمائی چی دا خلق دا سے ولے کئی پا دا صافت پریوزی کا پخدایا کی دا ساتھی کو رز داخرت بانے سو قیامت پر رضی
وما ظالم او صوبال پریوز دوئی بانے لو آمنو باللہ کچھر دوئی ایمان ساتلے اللہ تعالی بانے روز داخرت بانے وانفقو مما رزقو ملاو اخیرات کرے وے انفاق کرے وے داغمان لا چور کرے دوئی تا اللہ تعالی ادھا اللہ دا پارے کرے وے در روز داخرت پتہ مانے کرے وے خدا وی صوبال پر پریوز دوئی وكان الله بهم عليما اس دا دے خبر جواب دے چہ دا بس پتہ لگی چہ دا سڑے کے صدقات کئی دے دا اللہ پا عقیدہ او دا اخرت پتہ مکئی کنے مو فہم دے پارا اللہ تعالی وے دیٹ از مائی پرابلم دیٹس ناٹ یورز دیٹس ایشو ریلیٹڈ ٹو اللہ دیٹس ناٹ ریلیٹڈ ٹو یو وكان الله بهم عليما اد اللہ تعالی تو ایمان عالم ان اللہ تاکہ تر اللہ تعالی اس دا دے خبر جواب دے چیرا زخو خیرات کوم اللہ دا پارا دروازے دا آخرت پتہ ہو باندے خواست ہے کہ ڈسکریڈیشن اتنا کہ ڈسکریڈیشن دے کہ میں چار کی جنا تا نیم و فیم دا پارا کہ اللہ تعالی وی زخ اتا کو زپار شیبان عالم ہے زستان رلی رادہ نا پیجنا زستان رلی رادہ پیجنا یوا اس رلی رادہ نا پیجنا پتہ ہو لگے لسما تستان نیت معلوم دے چیتی اللہ دا پارا کے کر نیم و فیم دا پارا یوا اس کتا کری اللہ دا پارا و چارج کوم دے زنیم و فیم مرداخ بظلم بھی دبس شیب دا به ظلم وی ما الله ظلم هم نکی ان الله لا یظلم تاکی سر اللہ تعالی زیادے لکے مثقال ذرت پاندا ذرے یو ذرے نو ذرے یو دا سے ایٹم دے چنا قابل تقسیم دے یو دا سے ایٹم دے چنا قابل تقسیم دے انڈیویزبل وَإِن تَكُ حَسَنَةً أَكَوِ دَا غَمَلْ أَدَا خَسَتْ حَسَنَةً يَوْ وَلَنِيكِ يُزَاعِفَا اللَّهَ تَعْلَى بِي مَلْتِفْلَائِ كِي يُزَاعِفَا مانا اللہ تعالیٰ بے ملٹیپلائی کی سوچن دے بے کی انکریز بے کی یا انرچ بے کی انکریز بے کی یا انرچ بے کی وَيُوْتِ مِنْ لَدُنْهُ اور کئی با اللہ تعالیٰ دے جانب پلنا عجر الغزیمہ لوی عجر فکے فیضا جینا اس اللہ تعالیٰ بیا وارننگ ورکی چی دا خلق دا قیامت دا ورز دا ولان دا نیری جی دا اللہ وران دے او بیا دا سے ولانا چی ججمنٹ با اللہ تعالیٰ کئی او گواہی و پیغمبر ورکی ججمنٹ با اللہ کئی گواہی و پیغمبر ورکی فَكَيْفَ إِذَا جَيْنَا فَسْكَيْفِيَتْ پَي اِذَا جَيْنَا چِكَلَ رَاوَلُ مُنْغَا مِنْ كُلِّ أُمَّتٍ دَهَرْ أُمَّتْ نَبِ شَيْدٍ يَوْ گَوَا او دا گواہ بسو کی داو پیغمبر بھی دا گواہ با دا امت پیغمبر وجئنا بك ارعب ولتا غدا هؤلاء قديك سانو يعني دي امت مان شهيدا گوا نور پیغمبر نب اللہ تعالی تپوس کی امت بے ٹول ولاری پیغمبر نب اللہ تعالی تپوس کی هل بلغتهم تا دوی تر خدای قانون صحیح رسول ہو نو پیغمبر کو واقعی کو تہین نہ کرے نا بوئی جی آ ما صحیح رسول ہو صحیح نو اللہ تعالی اس دی یو رحمت کی چ پیغمبر طرف تو کو تہین نہ شے صحیح بس دا غدا سٹیٹمنٹ کافی دے تو پیغمبر دا سٹیٹمنٹ کافی دے جو پیغمبر دا سٹیٹمنٹ ورک او سڑے بچا کی کفارو کڑے دین سڑے بچا پیغمبر علیہ السلام رضی وجی وئی چے قیامت پولس باندې چے کلا دا گواہی ورکم چی جی او ما کو رسول جی ما کو پیغام صحیح رسول نو اس بخدا تاس چارج کئی نو کم یو صحیح عمل نہیں کرے نو با اللہ حکم کئی جہنم تے بوز پیغمبر علیہ السلام وئی سن شم کو کہ ما کو گواہی وکڑا ما سو وکڑا ما گواہی ورکا دا گواہی پاسات باندې ہوتے چارج ہوئی دا گواہی پاسات باندې چار خو بیا کوم زما امتی نو زه خو در باندې خفه کېږم نو زه به ژاړم څه به کوم ژاړم به او علامه دغه تصور په خپل یوروبای کې ډېر عجیبه ښایسته پیش کړی دی چې تو غنی اظهر دو عالم من فقیر فریخانه من فقیر تو غنی اظهر دو عالم من فقیر روز محشر عذر های من پذیر قیامت پرست خدای ته وای دا ګناه کړی دی زه خدای نشم ویل چې نه نه ویل کړی انکار سو کولی شي ایوری ثینګ از دیر ان ریکارډ هغه د کیسټ چلیږي څه کیږي کیسټ روان دی وجه دوه عاملو حاضره الله تعالی بس کلیک وکړه تو خپل ویب پیج ګوره تو غنی اظهر دو عالم من فقیر روز محشر عذر های من پذیر مزبان جی ایکسکیوز می معاف نه کړي بیا به توای دا ګناه کړی زبان جی معاف نه کړه بیا به دا ګناه کړی زبان معاف میں کہا نو اللہ زما ایکسکیوز قبول کا تو غنی اظہر دو عالم من فقیر روز مخشر عذر ہائے من پذیر میں خپل کور کے لیے بنگروں کی دا یہ روبائی چا مائن لکھ رہے گا افرام کرے میرے لگو رہے
چه تو غنی از هر دو عالم من فقیر روز محشر عذر های من پذیر گر تمی بینی حسابم ناگزیر که خامخا اکاؤنٹبلٹی دس رکھے صحیح نہ اکاؤنٹبلٹی پس منظر کی ماں تو معلوم ہے چا انجام بسی کہ گر تمہیں بین حسابم نہ گزیر از نگاہ مصطفیٰ پنہا بگیر بس بیا میں یو عذر قبول کر چیز ما دو وجہ پیغمبر علیہ السلام انہیں جاڑی یعنی چیز ما تو حساب کے کم از کم دا غنہ پناہ را سراؤ کا چیز سوم پا مات کینی کی چگہ تا پتہ ہونا لگی صحیح شو دل روبائی زمانی را خواہ را کم تی یاد ہے کفری جانا تا سطول یاد ہے چی تو غنی نیسر احمدہ اللہ پلی کلو کارنے کی امام غزائی رحمت اللہ علیہ پا قافلہ کے روانو امام غزالی طالب و قافلہ کے روانو لیکن سر احمد لکل کے داخل خبر رہا وہ صرف لکل نہ دوائی دوائی ناغل لکل ٹول نوٹس و سرہ تو استادانو نوٹس و سرہ موجود ہوں نو قافلہ بان رہ زنان رہ پاسے در نو ٹول لرسے تو آغاز تل نو رضا پا بیک پیک کے رضا نوٹس ہوں نو غیم تغلا کر رضا پیک پیک کی چار سے پاتے ہیں شکر دے شریم ہوں دو صحیح نو نوٹ بک کے امزار صحیح نو دا غلو تا ہوئے چا پیسے چا سورہ دی یا سشے دے اگر ٹول خدا یو نوٹ بک را دکھا یو تیر نوٹ بک کسری وی دے کہ زمان چھوڑا علم دے اگر کو اپنے کاکا فاغ علم سکے جبل تنیش دا کتاب کے دنے صحیح شوا تو غنی از ہر دو عالم من فقیرو دی مخشر خود رہائے من پذیرو گر تمہیں بینی حسابم نا گزیر از نگاہ مصطفیٰ پلہا بگیر عبداللہ بن مسعود سے وہی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یوشپد ماسوتن مانزن آباد دکور نہ دیا ہوا پسرا لگ مسجد پیغمبر علیہ السلام جمعات کی ناس وی ذرا غلم وی ما تیبن مسعود اقرا علیہ لگ قرآن تلاوت کا پیغمبر علیہ السلام کلا صحابہ نا قرآن ورے دو وی قرآن تلاوت کا عبداللہ بن مسعود سے وہی مسعود نیسا شروع کا دی آیت ترا ورسے فکی فائزا جئنا من کل امت بشہید او پیغمبر سا حالت وی آگے امت چلو دی پیغمبر دو دی خلاف گوائیو کی و جئنا بکا علا ها اولائی شہیدا او تام بطور گوا دستا دا امت خلاف ستانا سٹیٹمنٹ و اخلا نسا کیفیت بھئی صحیح بھئی چی دا آیت میں ہوئے پیغمبر علیہ السلام راتا ہے چی حسبک الان یبن ام عبد ابن ام عبد دا ابن مسعود سے ام عبد دا عبداللہ ابن مسعود سے دا مور نک نیم نورتا ہے دا ام عبد زیر بس یہ بیا طولش پتیر شو پیغمبر علیہ السلام دا آیت تلاوت کو ہاں دیوال ناغ دیوال تا دیوال ناغ دیوال تا او ما کتل چې دا وخ کې را روان دي او وی چې یا الله او اشهد علیهم فتعذبهم خدای دا خبرې غرانه چې زه دی باندې گواہی کوم ته كل امه بشهيد وجينا بك غلا هؤلاء شهيدا او راول مونږ تا په دې کسانو باندې گوا يوم يذ يود الذين كفروا دا آغا ورز دا چه تمنا بکے آرزو بکے آکسان چه کفر کرے دے وحسو الرسولانا فرمانی دے پیغمبر کرے دا سا تمنا بکے لو تو سنوا بے مل ارزا کاس چه برابر شوے دوی بان زمکا دا محاورہ دا کاس چه برابر شوے دوی بان زکا یعنی معنی دا چه دوی تدا نوے زن بیا نرور پر شوے کاس چه دوی بان دا زمکا ہموارا شوے دوی بیا نوے راوات لے لو تو سوا بے مل ارض ولا یکتمون اللہ ان بش پٹوے دوی اللہ تعالی نے حدیث نے خبر ابھی ہو شیوا ریکارڈ بنے کلاو پوچھ یا ایہا الذین آمنوا او ایمان والو لا تقربوا الصلاۃ منزدی کی گئی مانزتا و انتم سکارا پدی حالت کے چتا سو ڈرنک کی ائی پدی حالت کے چتا سو ڈرنگ کیا نو حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ صحابہ ڈنر تراغوست صحابہ ڈنر تراغو نو چی ڈنر رو کو نو دا ماخام منزق کو یا ڈنر بنا مخی کو یا رستو کو خبار تدیر طول شراب سکر نو زکر جائز ہو شراب سکر جائز ہو نو طول شراب سکر نو شراب کا جائز ہو سکر نا جائز ہو سکر ڈرنگ کے دل خدا غی اثر دے نشا خدا غی فیزیکل ایفیکٹ دے صحیح نو در تیری در تانا جماعت تولان نشب نشو روی کلے قل یا ایوہ الكافرون اعبدو ما تعبدون دلہ آبودو کو زیبان آبودو عبادت نکوم داغا بوتانو چی تاسو عبادت کوئی نو چی اس لاتے لے کہ نو عبادت کوم داغا بوتانو چی تاسو عبادت کوئی بلکل مسئلہ وائی سور سا شبا ادر وے اراؤن شا ادر وے اراؤن شا توحید پتا ہے شرک تلاڑا اللہ تعالیٰ حکم نازل کر اللہ تعالیٰ حکم چی منز مکو مستمنز دیکھی گئے چی تاسو ڈرنگ کئی نو دا مانا نو دا چی انہیں ڈرنگ کئی منز نو ورطا پیدائی ڈرنگ کئی منزنه وقت پریده ای نه اللہ تعالی وی چه نموز وقت رانی دیکی گی نو شراب پریده وی چه نموز وقت رانی دیکی گی نو شراب پریده وی چه نمانزه پا حالت کی تیکی حوش و حوات دی بحالی چه منز سیو کی زمان دکل یو مولی سیو سپنشی رو بیا فلشی رو
فلشو مدا فالج داس پدی یو طرف بنی والو مدا خویم داس غریب کګه شو ودا یو طرف داس فل خدا نه سوال وکړه څه نو یو قصتا نه سوال دی تور یو زمونږ آشنا نه سوالی نمستا انا هغه بنی سوال کو ما نه سوال څه کو نه خپل کې داس نه داس راته نه ودی فراتونه پدی ګیره ګیس پینه ګیره وا نو پای بیډر بس کاری زی مولا دې اوس پدی ارمی کې امام دی زی مولا دې پدی ارمی کې اوس امام دی نه ورته داجی یره انا سوال پیل کنه داوس مناسبت هارو مال الله ته یو ور صفه کوله ا داوس پر اسنه کې باندې سبق کاری نو ا دا پرې راکنه هغه ته وې ډېر رضا ده وې د وېلې د داس نشه ده چې په خوده نشم نه یاله وګوره چې ګیره وته خو یو الذین آمنو او ایمان الله تعالی و شراب د پاره موز بپرې دی موز د پاره شراب پرې دی يا ايها الذين امنوا لا تقربوا الصلاه وانتم سكارى حتى تعلموا دديد پارا تعلموا چتا سو پويشي ما پکرا ادا تقولون چتا سو واي صحيح نو دا کوم خلق چې اگویا بي استاد موليان شي څنګه دا بي استاد مولا ډېر لوی فتنه ده بي استاد مولا چې د شیخ سره مولوی صاحب شي دا ډېر عذاب دی الله تعالی دا ګمرانه بچاته زمونږ شیخ وی یو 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 پښتون هغه فارسی د کوله وی وی چې به استاد دې تکوم څه کوم علي کده استاد به څنګه دکې وی یو فرهنګ به پیدا کړ ډکشنری د فارسی او د پښتو صحیح نو چې فارسی کوم لفظ باندې پوهیږي د ډکشنری کې به وګورم نه یو سادی بابا کریمه شروع کړه څه شروع کړه د سادی بابا کریمه نو دې شعر ته ورسېد ها چې نگاهدار مارا زراي خطا نگہدار مارا زراہ خطا خطا در گزارو ثوابم نما چھ نظر ساتا پا ما باندے دا خطا لارینا او که خطا را نوشی اگر آتا معاف کا ادا آغی پا زیم ثواب راکا صحیح دا شیر خدا را ترجمہ دا خوزدو خو بے استاز بکول نو دوی نگاہ نو کتلی نظر تاوی کتو تاوی سا تاوی کتو تاوی صحیح اس ما را ما را اس دا ما را یعنی ما تا صحیح اوس د مارا مار لفظ کته پډیشنری کې مارته مخامخ لیکلی مارته وای صحیح راه لارې ته وای خطا خود پښتو فارسی دواړو کې خطا در بس د نور ترجمه ول ځان لپاره بڑا برابر کړه چې اوس بس دا تصور پیدا شو نو ترجمه کولا مې پلارت لما مار مې وڑی دو گزار میں پہ اوکو مار خطا رب الصلاة دا منیا کو پھر یعنی منیا دا فقہ کتاب دے منیا دا فقہ کتاب دے کے لئے وَلَا يَجُوزُ الْإِسْتِنْجَاءُ بِعَزْمٍ وَلَا رَوْسٍ وَلَا فَحْمٍ چھے او دسمات زائے وچھا ول دا پا اڈوکی باندے جائز ندے وَرَوْسٍ پا خاشنو باندے خاشنو وائدہ سن خاشایا پا غیر باندے وَفَحْمٍ او پا کوئلا باندے اسکارا اسکار باندې صحیح یو صحیح دغه سری مونیاد به کوم به استاد لاندې تر فارسی ترجمه لیکلی وا صحیح وروا نه است استنجا کردن به کنجشک دې فهم ته کنجش وای فهم دا یو لفظ دی عربی کې د دې نه لفظ کنجشک په فارسی کې دوه سنوت وي یو دې وری مرغایته وای مرغایته یو دې اسکار ته وای صحیح شو اوس د فهم لاندې کنجش لیکلو چې روا نه است استنجا به کنجشک صحیح اوس کنجش دغه په ځین کې چوڑے مرغای ته وای صحیح ته بیا جمعہ کې مسله کولا وی او دسمات او چور په مرغای باندې جایز ندی شاور ته استاد نه پته کوئی نشو په مرغای باندې او دسمات زای او چور وی لکه چې تب سارا کې ناز دي او وجه مرغای ته وای ته مړ شو وا مړ مرغای وا وجه شو وا هغه دې په ځان را کړ ته جایز یا ایها الذين امنوا لا تقربوا الصلاه منځ دې کې گئے مانځ تاوان تم سوکارا پدې حالت کې چې تاسو ډرنکې حتا تعلمو نو دا تاسو سنجبنی کې یو سړی جمع بیان کو نو دا آیت دی وی چې کم آیت په قران کې بس مانځ کې وای کم سورۃ ولې او داغه په تفسیر باندې کوئی جن موږ نه کیږي آیت ورته دا وی چې لا تقربوا الصلاه حتا تعلمو تر دې چې تاسو پوه شئ ما تقولون په هغه شی چې کوم شیل ولې چکم شه لو علی نما یدا اوس جہالت ته څه کې استاد ریشتا حتا تعلم تر دې چې تاسو پوه شئ ما په صحیح قرات ته کولو نه دا چې تاسو قرات کوئ دا مسله د قرات ته ځکه د مانزه د پاره فهم د قران شرط نه قرات ته قران شرط ده دا ته مسله ولیک
چې د منظر صحت لپاره فهم د قران شرط نه دی څه شي شرط دی قرات د قران شرط دی ځکه الله تعالی فرمایي فقره او ما تيسر من القران قل ولي قراءتك اذا اغه سي چې اسان وي د قران نه صحیح دا نه وي چې فهم او ما تيسر من القران ځان په کوی کوي نه ولا جنبا امنز دیکھے گئے مانزتا پا دے حالت کے چھ جنبی اے اللہ غابری سبیرے مگر علا چھ پا حالت دا سفر کے او ابن ممائی چھ پا حالت دا سفر کے او ابن ممائی حتا تغتسلو نمنز دیکھے گئے حالت دا جنابت کے حتا تغتسلو تردے چھ غسلو کے مدعا ورفصی استثناء رہا چھ اللہ غابری سبیر مگر علا کا پا حالت دا سفر کے او بچر تنیشتا بے بس ہوکی تیمو وَإِن كُنْتُمْ مَرْضَىٰ أَكْتَاسُ مَرِضَانِ وَيْ أَوْ عَلَىٰ سَفَرٍ يَا پَسَفَرْ وَيْ أَوْ جَا خَدُمْ مِنْكُمْ مِنَ الْغَائِتِ يَا رَاغِ يَوْكَزْدَ تَاسُ مِنَ الْغَائِتِ دَكَنْدِنَا تاسو کند وائی ورطا سوائی ورطا کند نو چونکہ عرب یا سارائی خلق نہیں بارد تقاضیر ہے چلتا مطلب کند دا او لامستم النساء یا ملمس کرے د بیبیانو فلم تجدو ما ان اوبم نموندے نو لم تجدو ما ان اوبم نموندے یا پو اوبو استعمال بانے قادر نوی د بیمارے دو جے فتیممو تیممو کے سعیدن طیبن دخاور پاکیزا فمسخو بے وجوئکم نو تاسو مسکے بے وجوئکم مخونق پل و ایدیکم علا سنق پل ان اللہ تاکی سر اللہ تعالی کان غفو والغفورا دے عفو کونکے او بخشش کونکے نو دے دے اس یو مسئلہ کہ تیمم دا کل جائز دے کہ اوبا موجود نہیں یا پا اوبا بانے قدرت نہیں دو بو استعمال بانے قدرت نہیں بیمار دے دا یو خبره دویمه خبره چې تیمم طهارت ضروری ده څه شی ده طهارت ضروری ده یعنی معنا دا چې بلا ضرورت تیمم نشي استعمالولی دا به کله استعمالی چې ضرورت وي که بلا ضرورت تیمم وکړه مونځ دې پرې وکړه ناجائز ده صحیح حتی تل ته راغلی جومات ته او امام په مانځه کې ولاړ دی امام مانځه کې ولاړ دی ته وایي چې اوس اودس کوم خدای امام برا ته تیمم وکړه صحیح نام بس مکوا کہ امام دنا موزو کو دماس پخی موزو کو نور سخو بڑا دا صحیح شو میرے کم عبادت دا پارا چی خلیفہ موجود دے سم موجود دے خلیفہ لکر جمعی موزو دنا قداشن خلیفہ سرے دماس پخی موزو جمعی موزو دنا قداشن خلیفہ سرے دماس پخی موزو نا بس فکر دماس پخی موزو کی صحیح متعمون نا جائز ناو دس کوا دماس پخی موزو کو البتہ کم عبادت دا پارا چی خلیفہ نا دے موجود مبیا والا تیمون جائز دے خلیفہ نے موجود نبی والا تیمم جائز دے لکہ دا اختر منز لکہ دا اختر منز دائی خلیفہ نشتا کشتا چل اختر منز دا لار جمع سرا نکو بس لارو نا صحیح یا جنازہ دا جنازہ پر خلیفہ شتا نشتا نو بس التا کدر خطا کی نو بس در کلاس کار کلاس ہوا نا گورا شیر شاکا ننما نکو بانی زین توائی جنازہ وطر غیر رانشو بنی بیاس دو بوس مقصد شو کسو بوانے و دس کے نو امام خود گرندے امام دے خسرور تکبیر گلس سر بیورکنی ہاں نو دا دویمه مسئله دویمه مسئله تیمم لکه څنګه چې د بی او دسه ازاله کوي نو دا رنګ د جنابت ازاله هم کوي یعنی چې بی او دسه ضرورتونه تیمم باندې یعنی قائم مقام د او دسه نو دا رنګ کې ضرورتي نو د قائم مقام د طهارت د جنابت هم دی د غسل د قائم مقام د سره د غسل دی او طریقه د دواړو تیممونو یو دی یعنی د او دسه تیمم چې کې نو مخ او دسه اس دو غسل لپاره چې کنه بیا سکه ټول ځان به خاره باندې لړې کسبه اگر ابو داود یو حدیث نقل کړی دی حضرت عمر او حضرت عمار ابن یاسر رضی الله تعالی صحابه ته لیکا دا چې روزانه دو کسانو به په نوبت باندې څه باندې په نوبت باندې د کلی د خلکو مواشی بوتل سره ورولل مواشی به بوتل سره ورولل انور پیغمبر علیه الصلاه والسلام ته دین ذکر لپاره ناشته نور به سبق وي او دا دو کسان بسو نو دا به نوبتو نو نوبتو دا حضرت عمر او دا عمار ابن یاسر رضی اللہ تعالی عنہما نو دوالا تلیو غرما دوالا دا ونو لاند آرام کو نو دشو نو احتلام ورتوشو دوالا توشو سو ورتوشو احتلام ورتوشو بیو دسو پر خواب خوب کی اس داگر پارو غسل پکار دا مسبقین دا منزو وقت کو او دیکھتا مسئلہ نو معلوم حضرت عمار پل مائنڈ اپلائی کو پل مائنڈ اپلیسی ربی او دسائی دا پارا کو تیمم وی چونکہ او دس دا سلور و اندامون فرق دے دو سو اندامونو فرق نو لدے وجہ تیمم کے دو اندامونو تک کولی
مخ او دوين لاس نو چه مخ دي تچ کر چه مخ دي تچ کر نو ده سر ده مسن اخلاص شوي صحيح او چه لاس دي تچ کر نو ده خبو ده منزرون اخلاص شوي ده خبو ده مسن اخلاص شوي بس ده دوا قائم وقام ده نور دوش خوصغوی چه داخل جنابت مسئله ده جنابت مسئله جنابت خود طول بدن سر تعلق تیزه که غسل طول بدن لازمیه نوې چې اوس دې تر بچو کو نه خپل مایند اپلای کړه دا سلری لړ او یو کندې ته ورکو شو بلا خاورې پکې نو کپړې وېسته او بس پکې اورغړې دی نوې تو انا ته امام در خپل جنابه ولې استباحه الصلاه صحیح او به مونږ وکړو او ته عمر رضی الله تعالی وې به ما ته مسله نه معلومه بس موږ کوي نشم مونږ تدا بیا ته نو چې واپس رااله نو پیغمبر اسلام صلی الله علیه وسلم ته حضرت عمر ته خپل کیسه وویل چدا دې چلو شو نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورته انما یکتی کہا دا عمار بس دا شی دل کافی نن دان دانو دې سکلی پړ صحیح نو دا دریو مثلا چلورو مثلا او لامستم النساء چې د خود ټچ کول سر او دس ماتیږي امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ دا لفظ لٹرلی اغستل او امام مالک واو امام مالک او امام شافعی نو شافی سے وہی چې کخذ علی کچرا په شهوت باندې سبانه په شهوت باندې پرې یو کپړه دی نو داس مات شو سراوتی د بدن نو کني راوتی او داس شو غسل نو داس او داس مات شو او داس کې یو کړه په شهوت باندې ټچ کا نو یې بدن نه راوته او تا باندې شو او داس لازم شه باندې امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې نه شاوت پکې شرط کړي خو که د خوځې بدن کولاو بدن د نارینه کولاو بدن سره ټچ شو نو داس مات شو د خوځې بدن کولاو وسه د نارینه بدن کولاو وسه سره ټچ شو نو څه وسو او داس مات شو امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فرمایي دا لفظ لامستم دے ملامسه او ملامسه عبد الله ابن عباس وې دا مجامعت ته وې څه ته وې مباشرت ته سیکسوال انټرکورس ته سیکسوال انټرکورس ته زکه چې ټک د خوځې سره نه په شهوت نه په غیر شهوت نه په کپڑا نه په بربند انداز دې سره او دس نه ماتيږي زکه امام رحمت الله علیه فرمایي چې اوله خبره او دس ماتيږي د بدن نه څه شیر اوته سره چې سپلی تیرا وځي الا او دس ماتيږي نو دلته خو څه شیر نه راوته صحیح یو دویمه ده چې امام بخاری درې احادیث نقل کړی دي سو درې یو حضرت عائشہ فرمائی رضی اللہ تعالی عنہ چی پیغمبر علیہ السلام میں دا شپی پا بستر نموند او دا زمانہ وچی پیغمبر علیہ السلام دا اسسینیٹ کولا دا پارا مختلف علاقوں نے بدماشان براتل او دا کوشش پہ کچھ اٹیک پیوکو او مڑی کو لہذا صحابو با پارا ورکولا صحابو بسا کول دا پیغمبر علیہ السلام کور بانے پارا ورکولا او کارا پیغمبر علیہ السلام با کور کنو دیدیانو سر بطول سر فکر شا لیکن خطرہ وا نارتی عائشہ فرمائی چی تیارو وا نما پلان سو بانے جاسے قتل چې پیغمبر اسلام چرته ده صحیح نفلمستو جالسن ووجدت بعد قدمه پیغمبر اسلام مرشدو په حالت د سجده کې او زما لاسونه د اغخو مبارک سره ټک شي صحیح نو لاسونه چې په مبارک سره ټک شو حضرت عائشه نو وی چې پیغمبر اسلام موس پر خو او دس می ماز شو زکه د سړي بدن خو سره ولګیدا یو ذم هم دغه حضرت عائشه وی چې د شپې و دوما دس او پیغمبر علیہ السلام تہجد کو نہ حضور علیہ السلام بڑی رکوت کے رکھو دیر بولا ہم تہجد مگر عائشہ فرمائی داغ دے سجدے پتہ کہ دماغ پہ پڑتی سجدے دے جب پیغمبر علیہ السلام پاکل سجدے لڑا تو نما بان بے دس چنگے لگا بولا نما اس پہ راوند نکلی حضور علیہ السلام سجدہ ہو کلا دو کات پاس لو بیا ودا شو صحیح او سنا دی کہ خدا ویری شے نا کہ سڑی بدن ٹچ کر جدا دی تو سڑی ٹچ کر کدی سر او دس ما تے لو پیغمبر علیہ السلام بدا کار نہ کرے صحیح او دریمه مثلا چې نه کدا بدن په شهوت باندې ټچي څنګه ټچي په شهوت باندې ټچي امام رحمت الله علیه فرمایي چې په شهوت هم ټچي خو چې بدن نه څه نه راوتلې او دس نه ماتيږي صحیح او دلیل امام بخاری دریم حدیث چې عائشه فرمایي کان نبی صلی الله علیه وسلم يقبل بعض ازواجه ثم يخرج ويصلي بالناس ولم يتوضا پیغمبر علیه السلام بکله کله خپل خذ خپل کړه خپل نوم ناخلي د حیا دارای د وجه خپل نوم ناخلي دا درته چې خپل یو بيبي به خپل کړه نو څوک بابا حضرت عائشه بابا خپل یو بيبي به خپل کړه بیا پیغمبر علیه السلام کور نه بارو ته جماعت مسجد ته ولاړو موز به وک او داس به نه تا دکو نو زه خپلول د خځه خصوصا یعنی د بچی خپلول یا د مور خپلول دا په شهوت نه خو د خځه خپلول
اخو شهوت وی نو کده شهوت تچ کولو او دس ماتول پیغمبر صلی الله علیه و سلم به یقینا او دس پاک کرو الحمدلله رب العالمین والصلاه والسلام على رسول محمد وعلى اصحاب اجمعين اللهم ربنا حمدا بالقران زمنا ما ذكرنا من القران